مدینه شریف ته چې حضور پاک مبارک هجرت وکړه پډېره مجبورې وکړه، ولې چې په مکه کې د مکه کافرانو د نبی علیه السلام سره او د هغه د مرګرو سره ډېر ظلمونه شروع کړي، چې د هغې بیان ما تاسو ته په مخکې جمعو کې کړی دی. د حضور پاک دا مقصد و چې د مدینې ته لاړ شم، د دې خلقو نه بزال ته په امن شم او محفوظ بشم، لیکن دې ظالمانو په مدینه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرې نه خو. د مدینې چې کم خلقو پیغمبر علیه السلام ته پنایی ورکړې وه او ایمان یې راوړی و، هغې له به دمکی ورکولې ای نه پرې خودل، وی تاسو زمونږ دشمن لامن ورکړی دی او زمونږ دشمن هم ځان سره ځای کړی دی، دا سره مونږ ګورو دا دمکی به ورکولې. چې کم منافقینو په مدینه شریفه کې هغې منافقانو سره به ساز باز کاو او هغوی به لمسول چې د مسلمانانو خلاف سازشونه وکړي، او په مدینه شریفه کې چې کم یهودیانو سیدل چې پیغمبر علیه السلام لاړ د یهودو سره یو معاهده وکړه چې مونږ به یو بل ته غږ نه کوو، د یو بل د دشمن مرسته به نه کوو، یو بل سره به د امن ژوند تېرو، نو دې د مکې کافرانو هغه یهودیانو سره ساز باز جوړ کا وغیرہ پیغمبر علیہ السلام خلاف لمسول شروع کړ. بلچه په مکہ کې کم کمزوری مسلمانان پاتې وو، یا خزی و هجرت نشو کولے، یا معشومان و اغی هجرت نشو کولے، یا غریبانان و غلامان و اغی خلق و سرے زیادی شروع کرل، اغب وحل او اغب تکول او اغیب پاتکلو تلل، دیر انتہائی ظلمون شروع کلل دا اغی مکی دا کمزور مسلمانانو سرا. دا دین علاوه دا سی ظلمون شروع کلل چه مدینه تا بلالل او دا مسلمانانو باغون و فستونو تا بے اور ور تکورا تختی دل با، دا مسلمانانو چراگاو آغی که بے ساروی سرول کرد ابن جابر فہری دیلان او ال تا چه دا مسلمانانو ساریو سی ملکلل سی تیرو تختول، او چه کم پاغا درمن که بوس یا نور کم سیزونو اغیت تیلی ور تا کاغی ولو سوزو، دا ظلمون دوی شروع کلل. کم مسلمانان چه با پلارو تلل او کافرو لبا پا گتو ورلل اب اونی ول وحل تکول بے، نبی علیہ السلام بے خدای دا دی ظالمانو دا لاسا خو منگ دیر تنگ شو، کلی موتا پری خو مکم موتا پری خلق وی ویر نبی علیہ السلام جہادو نکڑی دی دا کافرانو سرا نبی اکول سب اکول مکم موتا پری خو دا کورو نموتا پری خو دل چه کم پا مکہ کی زمان پٹی و غم ورتا پری خو دل، چان خذ پاتی شوی خواندان مکم دینی تلال، چان بچی پاتی شو مورو پلار ترین پاتی شو بیت اللہ پاتی شو دا خدای کور موتا پری خو دل او تلالو بیا پاپ قلار نپریدی دی سر بسکو. نو نبی علیہ السلام صحابو سر مشورہ اکلا یو فیصلے دا اکلا چرا دی ظالماؤ نمون پس زن خلاص کو، نو دا مدینے دا مکی نبا شام تدویت دل مکخو دا سے علاقہ دا چل تخپل فصل نظر گنے دا، نو شام تبتل او شام نبی تجارتی غلو دا قسی پیسی راوڑے، نو نبی علیہ السلام دا سوچو کو چی دا دوی کم قافلہ شام تزی نو پاغی باندی او حملہ کو، دا سے حملہ نکو چی قافلہ ولا لوٹ کو خلق باو یریگی دوی دی باو یریگی دی با پویشی چیر دا خو کمون مسلمانان سر ظلمو نکو، نو مسلمانان خون دا دیو زمون پا قافلہ حملہ کئی او دا دوی طول تجارت خو پا شامو، نو کد او دا شام لارا دا مدینی خواہ کی تیرے دلہ، نو کدا لارا پا مونگ بند کی نمونگ بغنم دا کمی زمون خوراک با دا کم زینی او زمون تجارت پا مکہ کی خوئی بغیر دا سرمن نبل شی نشتا سبا کو، نو دا دوی یو تجارتی قافلت لا شام تا، نو حضور پاک سرد یو سو مرگنو لام پا غیباندی دا دمکیو دا یرولو دا پارا، خوچی نبی علیہ السلام پا غلار تورو رسید نو دا قافلت شام تاو تیوا،
نو پیغمبر علیہ السلام سره د صحابه واپس را بیا و تا پتا ولا گیدا چې هغه قافله د مکی د کافرو چې کم شام ته تلې د واپس را روانه ده. نو بیا و تا نبی علیہ السلام سره د مرګرو و اتفاق دا د خدای خوخم دا سیوا چې دی سنگ میدان ته ورسېدل نو قافله ته دلاره نه وته واپس مکی ته رسېدل. دی لومبه تا غزوه ابوا وی او دویم تا غزوه ودان وی. بیا نبی علیہ السلام تا پتاو لگی دا چی دا قریش وی و مضبوط قافله دا او دا ابو سفیان پا سرداره که دا او دیر تجارتی مال دی پکی او دیگه پا دی او حمله کو چی دی ہوی ریگی من نملی شی و چی نبی علیہ السلام سنگا عشیره یو مقام دی التا ورسید نور تا پتاو لگی دا چی اگا قافله شام تا رسید لی دا نو واپس را لید. بیا ورته پتاو لگی دا نبی علیہ السلام تا چی اگا قافله واپس دا شام نرا روانه دا او مکی تزی نو نبی علیہ السلام صحابو سر مشوره اکلا بیزی چی دی قافله پسی دی دا دی تجارتی کم قافله دا دی پسی وزو لگ یو پوٹی رو دوی چی دوی منگ لگ پا قلار شی منگ خواتا وطن کلی بچی خز ارس پری خودل بیا پا قلار نپری دی مدینه ترا پس رازی و زمونگ چرا گاهونو بانده ورون ورطا کئی زمونگ ساروی تختی ظلمو نکئی. نو نبی علیہ السلام تیاریو دی درمیان که تازو تموی چه دا انسوار دا مدینه شریفی چه سمرو اغیل بے دمکی ورکولی اب ام نپری خودن چه تاسو ولی زمونگ دشمن لپنی ورکلی دا. نو دا مدینه شریفی یو سردارو دا یو لوی قوم مشرو دا اوس قبیلی دا غنم سعد ابن معاذ دی لال مکی مکرمی دی. نو پا مکه کی یو لوی کافر دی امیہ امیہ ابن خلف دا غصر دا دوستانا وا دوان غٹ غٹ تاجران دا سعد چه با کلم مکی تلال دا دی امیہ سر با دیرو او امیہ چه با کلم مدینه تراغی او یاد مدینه پا خواکی با شام تتا نو دا دی سعد سر بے دی رو دا دوالو قریبی دوستانا و تجارتی تعلقات نو حضور پاک چه حجرتو کرو دی درمیان که سعد ابن معاذ بے زدم بیت اللہ تا یو عمرہ باو کرو تواف باو کرو چلار دا آغا امیہ سر دی رشو امیہ تاوی اشنا دا خو تواف لر آغلی مو دا بیت اللہ تواف کم امیہ و تاوی دا سکار دا اگر وزی دی لاری نور کله وته دل تکولاو ګرځیدې په مکه کې او تم د مدینه سردارې زمونږ دی خلکو بستا ډیر زیات قدر کو. اوس د مکه خلک تاسو ته ډیر غوسه دي ځکه تاسو زمونږ دشمن له پنی ورکړې د امن هم ورکړې نو عمره طواف بکې خو لږ په طریقه داسې وخت کې به وضو چې څوک دی ونه ویني هسې نه چې څوک دی ونی وي او څوک د سره جګړه ونه کړي وی څه ټیم وی غرمه دا گرمی پا مکہ کی گرمی زیادہ انو مومن خلق او دی گرمی با اوزو نو تواف باو کے رازی با او بیا بزی مدینے دی وینے رخد چی سنگ دی اوتل تواف لزی گرمی اچی چانا یرے دلو مغا حرامی سر ملو شو چی بو جہل نبو جہل مخلا ورد دی سعد ابن معاذ توی دی صحابی تو آن لکا سنگا بیغم زمون پا کلی کے گردے او زمون دشمن لم امن ور کرده ده او تا دلتا بیغم اگر ده تا خود زمون دشمنه که دشمن لم امن ور کرده افسوس که ده امیه سرا زمون ده سردار سرا نوی کنه چه تمانا دلتا جمع ده پاتی شوی تا تا امی چل خوالی سعد ابن معاذ کو ام ده او ده قبیله ده انسوار و ده مدینه ده و قوم لوی سردار اگه چه ده خبر از غمل شوا اگه وطوی ابو جهل پا قلار که نا ابو جهل نو قل عمر ابن حشام پا قلار که نا مالا دم که دلتا منا کوا که تازر دی بیت اللہ نمان اکلم نستا لار پا منگ پا مدینه دا چه شام تازه ستا تجارتی طول ما میلا شام که دا او لار دی پا منگ دا الار با در بانده بنده کم یا با خوریس اس که بس دوالا سر گرم شو چه گرم شده امیه که دا سعد ابن معاذ چا میل مو آقا پا که میانس که مداخلتو کنو آقا خوبه که دا اوز داری میل ما مرست کو ما نو قوم که را تا دشمنی جوڑی گی میل ما بخپل کار کرد
نو دے میلمت وی دے صحابی تا سعد ابن معاذ تا الک وی تا خدا ما دوست ہے او گورے دا ابو جہل دا زمون سردار دے پدا آواز مرو باس دے خدا ما دا مخطا تا گگ نہ کرے پد سلے چ غیر باس وی خا زمو استاد تعلق دوستانہ تال تما سر راضی دتا سر نو تا دا دے خپل کلیوال پر او کلوزے دے پرے خدا وی تا خو پقلار کینہ امیہ تا وی وی ستا متعلق نبی علیہ السلام وی دی چ امیہ ب من وجو تا خونه پری خیر معاملہ دل طرف ادا پشوا او دا سعد ابن معاذ مدینے تلال واپس او چدا امیہ کور تلال نو خدے تو یا خدے وی تا خبرے وی وچ سر وی اگا میلمہ دا مدینے راغلے دا غو دا ابو جہل گرم گرمی رالا ما دا ابو جہل مرستا اقلاقا وی چے نبی علیہ السلام وی چے منگو امیہ وجر واللہ ما یکذب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریب دی چھے پہ محمد خو چتا دروغ نہ وی اخو رشتیا خبریں کہے اخو دروغ نہ وی او دا غدا خلی نہ اوتی لی چھے ما با وجنی بلکہ حافظ ابن حجر نکلی دی وی قریب ہو چھے او دسماتے تے تلے وی دم ریارہ پیر آلا خدا و توی مالا ما یرے گا بے غیراتا اگر دلتا نشیرات لے او تبار سلے یرے گا نکا نوی دروغ نوی چدا خبر دا خلی نو تی دا نو سا چل دے ارد ہے کہ چپا گتو ورہ لگ دا می دی پوری دا تاوی چدا مدینی خلق لے بیدا دمکے ورکول بیت اللہ تینا پری خواد خودے او سا جیبا نظام کئی دلتا دا بدر غدا جوڑا شو اسنگا جوڑا شو چی نبی علیہ السلام پا دیار لسم در رمضان پا دوے مہجرے کے صحابہ و سرمی ٹنگو کو ویزے چیزو غمونگ زواغ تجارتی قافلے لا اگل دمکی ورکو چیزا کافر مونگ نقلار شی نستاس و خوخ در کسوک را سر پا خپل خوخ زے ہم او کسوک نزے ہم داس جنگی لخ کر لمقابلے لنزو نو بعض صحابه کرام اوتل او بعضی اوسو کا سپات شو دی چی سنگ دا مدینه نا پا دیار لسم دا رمضان اوتل بیر ابی عنابا و توی دا مدینه سر اخوا کی او زید یو خشتخ خوگی او باوی خلکو بداغی دا مدینه تاو براو لده چی هل تاو رسیدل نو پیغمبر علیہ السلام طور صحابه کینول چی کم ما شمان وغی واپس کرد وی تاوالت حضرت برا ابن عازب رضی اللہ عنہ دیم واپس کرد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا وارو وارا صحابہ کرامو اسید ابن حزیر رضی اللہ عنہ دے واپس کر صرف یو صحابیو عمر ابن ابی وقاص اپا جڑاشو کہ نبی علیہ السلام واپس کرو نو پیغمبر علیہ السلام اگل اجازت ور ویرا زید یہ سنگا دغز ندوی محکی لارل مقام روحا و توی التا نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ صحابہ و قرسید نو حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ دے اولے گا وی تزا مدینے تتزا مدینے امیر شوی تر سوچے زنیم راغلی زمان جان قائم مقام بتے دے واپس کر او قافلہ دا اق او دو جاسوسانے اولے گا دے یونم حضرت بسبس رضی اللہ عنہ او دیونم حضرت عدی رضی اللہ عنہ دا دوالے او لے گل وی تاسو لار شے او دا قریش دا تجارتی قافلی مولا جاسوسی معلوماتو کے کہ دا کم زیر آروان دا مونگی کم زیر مخو دا دوالے التو رسو دا روحانا چی صحابے کرام لگ مخ کلانا یو بل مقام دے سفرا و توی اگر سفرا تو رسے دل نو اگر دو جاسوسان دالے دا نبی علیہ السلام چکم دو جاسوسان اگر پیغمبر علیہ السلام تالوے وی سیب وی دا قریشو دا تجارتی قافلے دا مدد دا پارا دا ابو جہل لخ کر را روان دے نو نبی علیہ السلام دا غزے کی صحابہ سرا مشورہ ہو او دا ابو جہل لخ کر ولی سنگ را روان شو ابو سفیان تا پتاو لگی دا غر تجارتی قافلے مشر چی ما زمان پا دا پارخو مسلمانان روتی دی چی تلم شام تا تی بچ شم او سو اپس چی زم نو روتی دی نو یو اغی یو کافر و زمزم ابن عمرو غفاری اغلی یو تیز اوخ ورکا وی پا دی اوخ بز غلی او زان ما مکی ترسے او مکہ کی دے لانو کا چی ستاسو کم قافلہ را روان دا تجارت دا ابو سفیان اغی ذرا لے گلے اغی وی چیزا مونگ مدد لروز مسلمانان پا مونگ عملہ کئی
او دا دامره تجارتی قافله و چې د مکه د هر کور مال پکې چا به سوک به پخپله تل چا به بل مال ورکړو چې دا ځان سره یو سا ګټه منی وي د هر چا مال پکې و ډېر مضبوط درنه قافله وه نو زر را له روزه مدد لو کرو نه وته نو موږ به مسلمانان وجنی او قافله م لوټ کړي نو زمزم ابن عمر دی چې را ورسید نو دا هغې به دا قانونو چې هغې به خطرناک خبر و نو صادر به د سر نه داسې تاوو صادر به اوچت کا و تاوو مې او چغې به ویل یا صباحا یا صباحا نو خلک به ورته راجمع شو دې زمزم ته ابو سفیان وی ته به دا چلو کې چې ته به دې د اوخ دا پوزه زخمی کې چې وینې ته بیږې او دا صادر په ځای به جامې وباسې او اب تاوه نو خلق به پوښی چې مسله در ډیر خطرناک ده نو خلق بدل په منډه راول نو دې زمزم مو مغه چلو کو د اوخ د پوزې زخمی کلاغې نه وینه به دې او جامع یو وسته ابه د سر نه تاولې نو چې خلق و قتل ټول و تر جمع شو چې خدای سم مسله ما شومانم خزم بوډاګانم ځوانانم الکه خیر دی ته خو زمونږ هغه تجارتي قافله کې تللی وې که نه و یو ابو سفیان راولېږلم مسلمانان ستاسو په قافله حمله کوي مدد لوله راولې ابو جهل لښکر تیار اوس د خدای شان دی هغه امیه چې هغه سعد ابن معاذ ورته ویلي و چې نبی علیه السلام به دې وجنې پرېږدي دی نه هم د مکې غټ سردار و ابو جهل په دې سردارانو ګرځېدل چې دا مشران راغونډ کړه ملکان به پخپله دي یو امیہ لرا رہا امیہ تاوی چی کاکا جی نی مشرو سنگ چل بکو رو را مشرا اگوی زخو نا جوڑے اگا تاو خزیوی و تاوی خبر دی یاد ادا ادا مدینی اگا مرگری چی دا تاوی لیو و یو یاد ادا میری پام کوا گو رہا او نزد وی نزد چرا اگوی زخو نا جوڑے بیمار نشن ابو جہلم پورا شیطان آگوی چی زدی زمان ستا ستا بس اگ مانا پاتے کیا وی گورا تا مشری سردار او چه ته نزی دا لکانم نزی ته مهربانی وکه موږ سره وزه خامخا دی کله یو بانه ناجوړ یم او دوه نوکران به د ځان په ځای ولېږم او درې به ولېږم او څلور به ولېږم ابو جهل ورته د هلکانو جرګه راوسته دا ماشومان دي او ته نزی د ځوانانو یې وله راوسته د بوډاګانو یې وله راوسته وی داسې کار دی زما خیر دی جنګله خو لږ غوندې راسره په لاره لاړ شه چې ستا د وجې دا نور وځي چې ته نزی دا نور پاتې کېږي نو خیر دی بیا به دې راواپس کړو نو ویزه ډېره ښه ده نو یو اعلی اوښ ځان لالم کور ته چې راغې ښځه ورته وایي تا خو یې نه ځم او تا وایي چې ماته خو هغه د مدینې هغه ملګري ویلي چې نبی علیه السلام وایي چې زه دې وجنم او دروغ هم نه وایي وایي ښځې ځم نه لږ غوندې ورسره وځم یو ورځ مزله او داسې اوښ مې ځان لاغېشتلی که نه چې دوی په ما پیږې را تښتېدلی بهم دی ځم نه ورسره وایي ښه ګورې پام کوه لاړ نه شي ګورې کم وخت ته مړ به دې کړي وړې راخه ابو جهل پوره شو هغه وی چې دې کاکا به دغه مخه راسو نو یو دوه درې څلور لکانې په مقرر کړل هغه ته وی چې ګورې دې نهونه تختې دا څوکې تاسو به نور څه نه کوي خو دې او مې څوکې به کوي چې دې ځان سره ورسو دوی چې څنګه مکې نه روان شو نه خو په پیاده مزل وي یو ځای کې دما وکړه خیمه خخ کړې نو مې ځان ته اوخ نږدې وتاړه ده مطلب او چې شپه د داخله کوز شي نو غلی په اوخ په وروړو متختم بزم نه نو چې دې سنگ پاسې د غلکان غورتا ابو جهل پکړ اغي زر رامن نکړي کاکا جی خیر دی مون ولار یو زو لوټا پکاري او دسماتی له وب پکاري بل څه پکاري خدمت ته ولا اند خدای دا ماش الله کان دا کم زینا وي پلاټ دی وینا نه تاسو دې شه څه خبره نشتا نه نه کاکا جی مون ستاسو خدمت ته ولا ته دی ویښه مونږ دی ودیو زړه پوه شو چې دې خو کار ونه کزا بل ځای کې چې که خیری دم کو الته نه برات تخته چې بل ځای قافله شوارو دو شوارو د مزل په یو ځای کې دم کولا دې بیا چې نیم شپه شو ټول خلک ودې دي مو دې غلي غوندې را پاسې بل او خلاغه لکان غورته پیو هغه ول زر رامن نکلي کاکا جی په خیر څه چل دی نا جوړه خېټه کې درد دی او د سماتي ضرورت ته بو ضرورت خدای پاک او د شه سر کوزو خو چلا کمرا پس را منډه وه اسه چې تم نشتا سره پاس هم چکر لګو نه نه کاکا جی چې ته ویخي مونږه خوب راځي مونږ بستا خدمت کو
التنم کا خواندون کا پدری مرحلہ کے آخرہ کے خدے بدرتا ورسل تخت خلق و مخی خورات لے نشم بیا ورسل اور بیا بیرتا قصو کم بدر کے خدے مردارا دل تکی چی دا سلی کم وقت راغ زمزم ابن عمر او دا دشمن ابو جہل را پاساو نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترور دا بی بی آتے کے اگے خوب بولی دا حضرت عباس رور وغیر او گفتو بے رور یو خوب میں خطرناک لی دلی دے بے گا بے سخوب دلی دلی دے بے یو سرے را گے پا اوخ باندے او دا مکی پا دے خوال کی اوخ سملو درے چگی اوالے او درے چگی کسی دی آواز داو کچے اے قومو یا آل غدر الی مسارعکم اخرجو الی مسارعکم اے دو کبازو پاسے او خپل مرگ زیت زان رسوے فی سلاسن درے ورزے اے دو کبازو خلقو دا مرگ زیت درے ورزو کی زان رسوے وی دا چغے والا وی خلق و ترا غنشو وی بیادا بیت اللہ خوال راغے او ال تکیم دا چغے والا درے چغے والا او وی بیادی جبل بی قبیستا براو خطر او دا جبل قوی قبیس نے او غٹ تیگر آواغشتا او غیلان دی رو غردولا وی اگر تیگر ڈکرے ڈکرے شوا او دا غی زرے دا مکی ار کورتا رسے دے بی بی آتے کا دا حضور پاک ترور دی عباس رضی اللہ عنہ اخو مسلمانو خو پٹر اگر تا وی سم مسئلہ خطرناک پیخی کی ما دا سے خوب لی دلے دے دا آغا دوستو ولید ابن عطبا آغا تیلوی ولیدہ وی دا خوب ال دا تویم زمان خور دا سے خوب لی دلی دی غچا تبا وینا آغا خوب ال پلار تاوی عطبا ال ابو جہل تاوی خبر اخوارا شو حضرت عباس وی روانو مچے ابو جہل آواز راکا امات ابو الفضل دل تراش ورنو وی تاسو سلو خود پیغمبر دعوی کرے وا خود خزو نمنو خبر اس استازو خزو دا پیغمبر دعوی شروع کرے وی میں چسے چل دے وی چستا خور خوب لی دلے دے وی مازال نا غرد اکا وی دا پتا باو لگی چی دا اوچی دا تیگی دا کری بزا من کورونو ترا رسے وکا دا مسلمان آنو کورونو تا برسے مازال غلے گی یو دا خوب وی چی دا سنگ دا خوب اولی دلے شو نو دیکی اگا زمزم را گئی اگا اخوالاو اعلانو کچی دا قافلی خبرم والو دا قافلی مدد لرو دے قافلی روان شوا او قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی دیر لوی پکبر روانہ شوا دیر لوی تکبر سرا او شرابون ازان سرا واقشتل او زر کسان وطل دا زر و نمزیاتو جنگ پاتی شوی زر کسان دی دا زر و نمزیاتو او ار یو سر تو روا از غرے چولے وی او وصو ور سرا سونا او خان سات سو او درے سو و سرا سونا او شاہ سوارانو اغا تش سونا نا اغا خلق چا اغا نیزبازے بے کولا درے سوا شاہ سواران او سوا و سرا او خان او طول مسلح او مسلمانانو سر سلی مسلمانان درے سوا دیار لسلی دا زرغ درے سوا مسلمانانو سر طول و سر طول شپک حد توری دی لکہ اگی خود لخکر دا جنگ پنیت نور آگلے اگی خود ابو سفیان دا تجارتی قافلی پنیت رو تی نو اتو و سر توری دی دو و سر اسون دی دوی سر دری سوا سنا غی سر دوا سنا دوی سر و سوا او خان غی سر او یو خان دی او یو خان دا سری چی دا سوارلی او خان دی دری دری کسان با پی سواری دل لکا دو با پی سوارو یو با پڑی نیولی یو یو با برا خطی دا چستلی که دا با بل با کدی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر اون دو کسان مر گریو دعا غسر امر گری یو وصر حضرت علی رضی اللہ عنہ یو وصر حضرت مقداد رضی اللہ عنہ قدرے کا سیو کو حضرت مقداد رضی اللہ عنہ دو بسوارو یو بکو زید وی پیغمبر علیہ السلام دو کو زیدو نمبر را ونگوی دا خدای رسول تب نکو زید تکینا او زاو علی بکو زیدو بس
کله به پیاده سفر کوم علی به بری، کله به علی کوزیږي ازه به بریم، ته به نه کوزیږي. وی نه، تاسو ما نه تکړم نه یې، او زما په نسبت ستاسو ثواب زیات نه دی، خو زما زیات خوښ دی. وی قسم دی چې حضور پاک به په خپل نمبر کې کوزیده، او د خپلې به نیو نوم به برسوال. داسې عاجزي به په نبی علیه السلام کې، او بهترین اخلاق. نو او یو خان دوه سونه اته تورې شپږ زغرې، او باقي ټولو سره د کجورو ډنګونه، او کافر ټول مسلح دی، هر یو سره توره او زغره او نیزې دي ورسره، او لوی د جنګ په نیت را روان دي. ولا تکونو کالذین خرجوا بطرا، قرآن شریف کې الله وایي دغه خلک چې د کبر او د جوش په انداز راووتل. چې ابو جهل لخکر راووته، نو جهم ابن سلط دام د پیغمبر علیه السلام د خاندان نو، هغه وی ما یو بل خوب ولیدو، وی رالما وی خوب دینم چې یو سړی راغی مکه مکرمه ته، او په یو دغه باندې سور دی په اوخ باندې، او چې څنګه راغی نو وی اوخ یې سملو او په توره ووو، او دا اغین دا وین داسې اوچت شوې، او چې څومره د مکې د خلکو خیمې دي نو خیمو ته احساس کې ورسېده. هغه مرګرو ته وایي چې داسې خطرناک خوب مې ولید. ابو جهل بیا عباس رضی الله عنه ته، عباس دلته راشه، تاسو کې خو ډېر پیغمبران پیدا شو، خور دې بله پیغمبره د خوبونه یې ادا دی، بل پیغمبر پیدا شو، او پته به اوسو لگی چې وینې به زموږ خیمو ته راځي، او که وینې به ستا درواره خیمو ته ځي. دا دویم خوب شو. دیخوا د ابو جهل لخکر روان، د ابو سفیان د لخکر د مدد دپاره. هلته نبی علیه السلام د روحا مقام نه دغه دوه کسه جاسوسان ولیږل، هغې واپس راغلل. دې وخت کې پیغمبر علیه السلام یو مقام د صفرا وته وی، هلته رسېدلو چې جاسوسان واپس راغلل. جاسوسان ورته ال وی صاحب، دونه مونږ خبر شو چې د ابو سفیان د قافلې دپاره د ابو جهل قافله را روانه ده مدد دپاره. نو نبی علیه السلام ټول صحابه کینول، مشوره ورسره کوي. ودرید نبی علیه السلام لا ولی دا خبر او کوئی ما تعویذ تخپلا دا الله چې ما تسویل ادر تاوی باقی ستاسو خوخه دا چی سنگ ستاسو پیسری اغا سبا کو ما تا خو رب العالمین دا ویلی دی که دا یو دا ابو سفیان قافله در روانه دا، یو دا ابو جهل لخکر دی را روان دی، دی دوو که چه کم سر تاسو مقابله کوئی نو پا دوارو بخودی گٹه در کئی. لقد کان لکم فی الفئ سنگ دی ها فئ تین آیا دو ڈلی دی، یو دا دی یو غدا، ما تا خو خودی دا ویلی دی چه که دی سر جنگی گی ام گٹه ستاسو، که دی بل باندی ورده ام گٹه ستاسو دا، اس تاسو فیصله دی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاس سے لیر خشتہ تقریر اوکر ویدہ اللہ رسولہ مونگ روتیو واپس نزو، دیدہ مکی خلق مونگ سر انتہائی ظلمون اوکرل، او ما جدہ تپسر کیوی ٹوڑی خبری وطا اوکرل، وطن وطا پریخ ہو دو بچی مونگ نا پاتی شو، چانا خز پاتی شوی، مالونم پاتی شو، زمک پاتی شوی، سلور سوا سلور نیم سوا کلومیٹر آغا وقتی دوی حجرت کرو، مونگ تی دمرا مزل اوکرل باغی کی دی مونگ نپری دی در ایک کال ردید اللہ سا مونگا پشیب بی طالب کی تیرے کردی، اونو پاریم خوڑ دی دی ستا پملا مبارک لری غرزولی دی، او دا صحابہ کرام علیہ سمرہ سزاگانی ورکلی دی، حبشی تم تے حجرتو کو مدینے تے تیرالو، اسم مونگ نپری دی مونگ لپی غرون را کئی، انسوار را تلم سی دا مدینی یہود را تلم سی، منافقان را تلم سی، او بیا دا مونگ پا چراگاہون را دی حملے کئی، او دا مونگ پا پسلون و مالون سو دی. اللہ رسولہ دا مونگ رای خدا دا چستا خو خدا پا اریو چی ورزو مونگ در نن رستو کے. حضرت عمر پاس دا غم خمد دار تقریرو، حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ عنہ پاس دا غا دیر ناشنا تقریر پیدا اللہ رسولہ، او پیغمبر علیہ السلام چی بیو یو تقریر کو نو دا آواز بے کو اشیرو علی ایوہ الناس، اے مرگرو مشورہ راکے مشورہ راکے. حضرت مقداد پاس پیدا اللہ رسولہ استاس خیال دے چی مونگ بتا میدان کی یوازی پریدو، مونگ بدن تختو دا سے چتا کی مونگ بلاکن نقاتل عن یمینک وعن شمالک
وبين يديك من بستان يوخوا بلخوا مخي رستو جنكو من دا موسى عليه السلام دا قوم پشان قوم نيو چه موسى عليه السلام تبي اذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قاعدون موسى عليه السلام قوم موسى عليه السلام تبي زتاو خده دي جنگونا كوي من نشو من دا جنگ ولا نيو من بدل تناسو من اغا نيو من بستان مخي رستو جنگيگو اوستا پا حکم چه سدی خوخی اغا بکو او دا اللہ رسول چه سدتا خدای وی کوا من در سرائی چه مقداد رضی اللہ عنہ دا خبر او قوی دا حضور پاک دا رنگ مبارک لک سر شو خو بی اوازو که اشیرو علی ایوها الناس دکا انسوارو لاغگ نو کرے خلق مشورا را لراکے دکا دا مدینه انسوارو چه پیغمبر علیہ السلام کل حجرت کو نو دوی صرف دوم را وسارا کرے چه وی منگ پا مدینه چا حملہ اکلا منگ بدی مدد کو پا مدینہ کا چاہ حملہ اکڑا نمونگ منی مدد کرو دینو بیلی چی مونگ بتا سر با روز جنگ بم در سر کرو ستا پا مرگرد کیا کے نو حضور پاک پی اشیر والی آئی ہوئی ہم تیاری ہوئی دا فکر ہونا کے مونگ یوزل تدہ خدی رسول منلی دا مو ایمان او یقین نو چیتا سویرہ دا خدی خبر دیدو نو مونگ پتا کے شک نکو او نستا پا خبرو کے شک کرو من اگر چه تاثر بیعت کو نمون دا خبر فکر نوا کرے لیکن دل تک اذا ولا علی موزما در مدینه انسوار طول ولا دی قسم دی چه دا دشمن یو غنه تاق وجود ترا نشی حالا بستا وجود ترا دشمن غنه ازی چه من طول ملک شما را بطال را نزده کی اس فکر چه اونه که بس دا ما مشوره داره چه دا خدای دا طرف نتا تک حکم دی فا غیر اوان شا من در سره چه دا خبر اوکلا نو دا حضور پاک مخ مبارک سر شو فیش وی دیر خبر دی وی خانو دا خدای حکم خدا دی ماتا چه دا دو دلی دی تجارتی او دا یو بلا چه پا هر یو ورده نو دا بتال در کن خوزا ما ری دادا چه دا دا ابو جهل دا لخکر والا دشمن خده پا دی بل نوردو دی لخو مونگ صرف دمکیل رو تو چه دیو یریگی او مونگ نا پا قلار شی او سخوی لخکر راگی وردو او فکر مکوی را اللہ مدد مونگ سر دی اگر دو کسانی ہو لے گلوی دے لاشا معلومات کوئی چیز ابو جہل لخکر با کم دے را روانی ہو کم دے بھئی اگی لڑل او صحابے کرام روان شو پلا روان دے اگی چی سنگ لڑل اگر بس بس و دی نو دا بدر چی کم دے کی کوئی دے دا دوی کوئی سرا دی ورغ لے دا دو صحابہ ہو دا اگر کوئی نے مشکون دا بودا کول او خانے آغل تے ہو تیلا و علتا سم لولو اور آل دکوینا مشکونا لکے دکوی پا غالی و سو جینا کی دی اغیم دکوینا و بوری اگر یو جینای بلی تاو چی دماغ قرض را کر ابل جینای و توی لک سبا رکا دا ابو سفیان دا قریش و قافلہ را روانا دا او سبا بدل تر رسی نو دما سر سر سامان دی اگر پی خرس کما نو پیسے با پی نغ دے کم مطالب اپلی پیسے در کم اوز دا صحابو دا خبری اوری دی تیغوا کی خواد دی مشکونه دکلل او پا اوخانوی که ناول که خودل او راغل النبی علیہ السلام لا وی سیب دقا سی دو جی نکی یو بل سر پا جگڑا وی یو دا بلی نقرد غوختا بلی وی جی دا ابو سفیان قابل سب قافل دلتا سبارا رسیگی دا قافلی جی بطلی دی با یو یو زیک دمک ہولا نو آغی بس خرید و فروخت خلق سر دا غیلا قی کاؤ نو وی معلومی گی دا چی بدر تا سبا دا ابو سفیان قافل را رسیگی حالتا ابو سفیان تا پتہ لگی دلے وا نو اغم خپل جاسوسانم خوار کرو او پا خپل ہم گردے درہ گردے دو لکہ داغا علاقہ مالی دلے زودہ تلیم دو بدر دغی علاقے تا دا سی وارا وارا گرو ندی او پا گرو نو کی دن نلاری دی دلتا لارا دا التا لارا دا التا لارا دا نو یو دا غرنا یو خوی بل دا غرنا بل خوی یو بل تا نزدی وی خوخ کاری نا نا ابو سفیان پا دیو چیسے نا چی تلارو کی مسلمانان لما خلا ورنشو نو هم گرده ده لگیا ده و معلومات که چی مسلمانان کم ده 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 کوی لاب رو رسید ابو سفیان چی رو رسید ده کوی پا غالا غا جینا که ناسته جینا کو توی سه ناشنا خلق خم ندی لی دلی پا ده علاقه که سوک ناشنا خلق اگی وی ناشنا خم ندی لی دلی وی سه گانا گونا وی نا یه رو یه دو سریوس دل ترال لی او ده کوی نه دو بو مشکون دک لی او لاړل وی پسو پیاده راغلی وکړه په سارو باندې وی نه په اوښانو راغلی وی اوښان یې کمځای سمدولي وی اوښان یې غټېلې شاته سمدولي غونډی شاته ابو سفیان ډېر هوښیار و چې هغه اوښانو له ورغې نو خو چې یو ځای کې سملې خامخا پچې کوي سوټه کوي نو چې هغه اوښان
هغه پچې وکته نو هغه ماته کړې یو یو پچې ماتوله نو پاره کې ډوکی راوخاتل د کجورو نو دونه تجربه کارو کنه چې ډوکی څنګه وکتل وی والله نه واتو یسرب وی قسم په خدای چې دا ډوکی د مدینه د کجورو ډوکی دی دا خانو د مدینه کجورو خوړلې دا او هغه ډوکی په کې دا غدي او باندې میږي دا چې مسلمانانو دې غوندو کې غیر چا پیر دلته چته دی بس زر خپل قافلې ته لاړ روخې د قافلې د دریاب په غاړه کړ روخې بالکل بدل کړ چې دلته خو مسلمانان دي لارې بدل کړه د مکې طرف ته او محفوظ شو هلته دا ابو جهل قافله را روانه ده اوس هغه هم په دې لاره روانه چې زمزم ورته ویل چې په دې پلانکې لاره باندې قافله راځي ابو سفیان اوس رخ بدل کړه خو هغې خو په دې لاره راتلل هغې بدر ته را نږدې دي اوس د خدای شان ته ګوره یو غونډۍ شاته مسلمانان دي بلې غونډۍ شاته کافر دي یو بل نه دي خبر حضور پاک مونځ کو یو دوه کافران غلامانو د کافرانو صحابو په لاره کې ونیول تپوس یې ته وکړه څوک یې هغې ځان نه خو چې دوه درې غزارې ورکړل ځان یې خو مونږ د ابو جهل د لښکر خلک رې وستل داسې اوس نبی علیه السلام مونځ کوي دوی وحي لګیا دي د ابو جهل د لښکر که دا ابو سفیان دروغ وایه هغې ته خدا پته نه و چې د ابو جهل لښکر را رسېدلې دی هغې خو د ابو سفیان د قافله ده کنه نو دوی به وهل نو چې وهل به د ابو سفیان د لښکر یو د ابو سفیان ګیری به پرېښودل وی ښه د ابو سفیان لښکر کم د قافله کم دی ده نو هغې به بیا وي مونږ خو د ابو جهل د لښکر یو نو دوی به بیا څپېړې ورکړې چې دروغ وایه شابه د ابو سفیان د قافلې یې دوی به او مهمه ښه د ابو سفیان یو ها کم دی را قافل نه ما ته مونږ څه پرمخ د ابو جهل یو چې حضور پاک سلام وګرځاو نو مسکی شو وی چې دروغ د ته وای نو پرېده او چې رښتیا را ته وای نو وهې ای ولد الله رسول وی دا ټیک وی دا د ابو جهل د قافلې دی بالکل ما له راول وی تاسو د ابو جهل د قافلې یو وی څومره کسان دي وی سیف شمیر راته نه دی معلوم وی سخري وی خان لالی وی دروازه سو خان لالی وی نها یا لس نها لس خان لالی او دا غیق وخی خوری حضور پاک بی بس یا نها سو دی ازر دی وی دا نها سو دا زر پا مینس کی دی صحابه او تیوی دا دی غرن پوری دی اگی دلتا دی امون دلتا دی اس بیا مشوره را که که جنگ دوی سر کوه خو دیر خدا که نکوه که زو اپس صحابه وی دا اللہ رسول جنگ بسنگ نکو اس خو کو واپس دو سبا برا پوری خلق خان دی چه اغا تجارتی بی سر و سامان قافله و ناغی پس تلل او چه کم لخکر راغی دا تورو نیزو والا ناغی نتختی و سخا مخا جنگ کو اولی با جنگ نکو دا مسلمان دا پار جهاد کی دو خبری دی که مر شو شهید شو جنت تلال که جمدی پاتی شو نو غازی شو مجاهد شو گناهون لال ختم شو مونږ لخو په دواړه کې ګټه ده زمونږ دا روجی او منځونه او حجونه او ذکرونه خو دې د پاره دي چې مونږ په خدای رضا کړو نو په اسانۍ ولې رضا نه کړو په دې خو په اسانۍ رضا کړي چې مړه شو نو چېرته به ځو خو جنت ته تا راته ویلي دي رښتیا خبره ده خو جنت ته به ځو کنه نبی علیه السلام ډېر رحم دا چې کوم ځای جنگ شوی دی بدر وته وایي یا خدا د دې قوم د مشر نوم وی بدر او یا دغه د کی چې کوم کوي دی دا کیو په پاکه خوږی وی خلکو وړه دا کوي نوم بدر نو په دې وجه د علاقې ته بدر اتفاق دو چې نبی علیہ السلام سنگ دی بدر تا را داخل شو د دې نمخ کې د ابو جهل قافل راغلی و د کوي غاړه او چې کوم پاک اعلاز او اغاوینی ولی و بس یو بل سره مخامخ شو اوس خو مخامخ دی دی شگی دی او او بم پکی نشتا او شگ شلاکه شگ ننم دا نو نبی علیہ السلام آل تاکی صحابو تو خیمه نخی که بای صحابه را دل نبی علیہ السلام لا ویسے تا چه دل تاکی دا پا مونگ دی رکے دا کافر پا مقابله کے دا دا خدای پا حکم دی او کنا اسے دل تا مونگ دی رکے گو که اسی بھی خود دا دل تا جنگ ندی بل خوازو مونگو بل علاقی تلار شو دا سی نزدی بل میدان تا دا کافران برا پسی رازیل تا بو سر جنگو او کنه دا خدای په حکم اینو بس بیا خو چې سنگ تا خو خی حضور پاک او فرمایل دا الله په حکم
یو صحابی دا جنگ ډیر ماهر وو، هغه وی صاحب دا الله حکم خو بسر او چشم خو جنگی طریقه دانه دا دا چې مونږ کوم ځای پرې وته، لکه شګه کې منډه نه والی کېږي، مونږ منډه وو شګه کې سړی ستړی کېږي، شګه ګرم هم ډیره زیاته، بل اوبه نشتا او په جنگ کې د اوبو انتهایی ضرورت دی. نبی علیہ السلام ما ته دا الله حکم دی، اوس خو خاص تاسو ده وی چې دا خدای حکم دی، بیا په کې څه دی؟ قدرت تا ګورا د شپې خدای باران وکړ، قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې باران شو هغه شګه کېناست تو ختم شو، او دومره باران وشو چې صحابو ځان له ډنډونه جوړ کړل هغې کې اوبه درې دی، بای صحابو وجودونه پلید شوي وو، جنابت لوی بیودس مات لوی بیودسی پرې راغلې وه، هغې پکې وملمبل مشکونه هم تېره کړل، او د کافرو طرف ته چې کومه علاقه وه چقاړه شوه، د هغې به منډه وله را پرېوتل په و چې منډه به یې وله را پرېوتل په حضور پاک هم لیدل، معامله خدای بدله کړه. د هغوی هغه ښځې خدای هغوی له خویدان کې کړ، زمونږ هغه د شګو دی مونږ له خدای پاک کلک کړ، او د اوبو انتظام یې مراله وکړه. حضور پاک داسې یو ټیله غوندې وه، په هغې باندې صحابه یو سفر جوړ کړ، وی صاحب تعالی یو سفر جوړو، وی ته به جنگ کې شرکت نه کوې، ته د دې دی نه مونږ ته هدایات راکوه، او د دې دی نه زمونږ تماشا کوه چې سفر یې ولا جوړ کړو. دا حضرت ابوبکر صدیق او نبی علیہ السلام ماخام هغه سفر ته ننوتل، او هغه سعد ابن معاذ چې د مدینې په سردارانو کې سردار و، هغه توره په لاس د نبی علیہ السلام ټوله شپه څوکۍ وکړه. حضرت ابوبکر صدیق وای وی مونږ ټوله شپه خوبونه وکړل، او قسم دې که حضور پاک د شپې یو منټ او دوه منټه مو دې شي ټوله شپه الله ته په عبادت او الله ته په زاره، او عجیبه تاریخی دعا حضور پاک په دې مقام کې وخته تاریخی دعا، وی یا الله ما ډیر محنت وکړ په مکه مکرمه کې په مدینه منوره کې، او خدای دا درې سوه دیارلس ملګري میدان له پیدا کړی، دا درې سوه دیارلس نور نشته په مخ د ځمکه ستا نوم والا دته دي نور نشته، او الله دا ډیر غریبانان دي خدایا، مالدار نه دي ګورې، مالدار هغه دي مقابله کې راته ولاړ، خدای دا کار دا بنډو والا نه دي، منډو والا خدای هغه دي مقابله کې ولاړ، خدای دا بے کسه بے سوکه دي، کبر جن ندی کبر والا خدایا غدی مقابلہ کی ولا، یا اللہ دا شلے دل جامی دوی چولی، او دا چا سپلیم نشتا، واقعی دا ریرو صحابو بکی سپلیم نوی پیر پیم لیخ پیر آور، بے سر بے سامان دی خدا دا دوی سر اس وصلہ نشتا، صرف دا غصود توری دی خدایا حال تا تل مسلح دی اس و سر نشتا، صرف یو سید دی پروردگارا چی اغستا پا دشمنی تا تا مقابلہ کے ولرنی، او دا دما دا فقیران مسکینان بے سوکا خدا استا پا امداد دا دوی یقین و ایمان دے، اللہ ما بن زلیل کے گوری خدا ہے، ما دوی سر وعدہ کردی دا جتا سر با خدا مدد کے، انو خدا ما بن زلیل کے، اللہ ما بن رسوا کے گوری خدای ما به بے وعده کہ نا، لکه ظاهر کی خود سړی دی ته ګوري نو درې سوه دیارلس او زر، او د کجورو د ډنګ مقابله په دوره کم ځای کېږي، او پیاده مقابله ده دغه سره کم ځای کېږي، د اوخانو د اسونو سره کم ځای کېږي، وی خدای ما بنا رسوا کې، الله ما بنا ذلیله کې ګوره، او ما بنا بے وعده کې، خدای ما وعده کړی ده، او یا الله کدا درې سوه دیارلس مسلمانان دی مړه کړل، دوی سرونه ستا په ذات او ستا په دین تیار ولاړ دی، دې ته ولاړ دی چې دوی ستا په دین نن سرونه ورکوي، بالکل تیار ولاړ دی، ما ازمایلی دی خدایا، خو کدا درې سوه دیارلس نن مړه شو الله تر قیامت پورې بستا د نوم غشتو والا بیا څوک پاتې نشي، بس جوړی چې دوی مري نو حضور پاک به څنګه ژوندی پاتې کیږي، او چې دا لاړ شي نو بیا خو ټول کفر کفر دی، ایمان خلال ختم شو، اسلام خلال، نو خدایه که دا درې سوه دیارلس کسان دا بے کسه بے سوکه شلیدلو جامو والا فقیران دا لاړل د منځه، قیامت پورې به ستا د نومه غشتو والا څوک پاتې نشي.
جاړي ټوله شپه تر دې حد پور او په ولاړه دعا کوي چې دا نبی علیہ السلام د سر مبارک نه صادر پریوت. حضرت ابو بکر صدیق صادر راواغی تو پسر کی خود او دمٹ ایک لک بنوی حسب کا یا رسول اللہ دا خدای رسول عباس نور دعا مکو بدا کافی دے نور چی بالکل دعا ہو نکی بدا کافی دے سچی کی گی فکر نکو بس اس سوچ چی ہو نکی اس فکر ہو نکی بس چی سو شو شو باس دا دعا چی سنگی اوکر نبی علیہ السلام دعا نا پسر ہوئے تو ریر جات خوش آلو او خندلے صحابو جدا خدا خوشحال ہے مقام نہ دے خندا نو دا آیت وی سیحزم الجمع ویولون الدبر دا آیت خدا نازل کر چی دا طول با تختی دیتا با شکست ملاوی گی تاسو اللہ با خدا فتح در کر وی ما سر خدا بل امدادو کر ما سر اللہ مال زیر را کر فی تاسو اللہ با خدا کٹا در کر اغیل با خدا شکست در کر نراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ صحابو تے دل تراشی لا سے کی خود وی ہادا مسرع فلان غدن انشاءاللہ وی دادا فلان کی دا مرگ زیر دلتا با فلان کی پروتی دلتا با ابو جہل پروتی دلتا با امیہ پروتی یو یو زیبان دے لاس کی خود دا یو یو کافر دا مرگ زیر خود یو صحابی وی زمان دے دا اللہ پا ذات قسمی چی پیغمبر علیہ السلام دا کم کافر نو مغش دے رو پا کم دے اللہ سے خو دے دے وی پا اقا دے سار لاغا کافران مردار پراتو وی دا غینا لگم اخوا دے اخوانو اللہ پورا مددو کر اخواتت ایک ہزار فوج مخامخ دے خوادر سوا دیار لس غریبانان مسکنان فقیران بے سپلو بے سادر اڑو والا ال تک پکے عتبہ تقریر ہوگا نبی علیہ السلام سرد صحابہ ہم بدر میدان تا اور سید او دا مکے کافران دا ابو جہل لخکرم بدر میدان تا اور سید دوالا یو بل سر مخامخ شو پاغ میدان کے او ما در طویلو چھے صحابہ پا اصل کی دا ابو جہل دا لخکر پنیت نو تے دا ابو سفیان دا تجارتی قافلے پنیت اوتی و نزان سرے جنگی سامان کم اڑے ہوئے ات توری دی شپگ زغری دی او یاو خان دی او دعا سن دی او دا کافرانو دا زرو کسانو لخ کر دے او ٹول مسلح دے اغی سرا او یا اسون دی او او سوا ور سرا او خان دی او دیر جوش او خروش سر دی او پا دے نیت تی چی دا مسلمانان خو دیر کم دی نو دا با منٹول ختم کو میدان جنگ کی چکل یو بل سرا مخامخ شنو بعض کسان وہ کافران لیکن لگ نرم دلو رحم دلو لکا اخنس ابن شریق او دا اغا قوم اغا خپل قوم سا راجمہ کاو ویچے قوم منخو دا ابو سفیان دا قافلے دا بچاو دا پار راغلیو او دا ابو سفیان قافلہ دا ابو سفیان قافلہ خو بچ بچو لارا من خو جنگ لنی راغلی من خو دیل راغلی وکزا من پا قافلہ چا حملہ وکلنو من بجنگ کو قافلہ بچ بچو مکی تورا سیدلنو من جنگ سلکو دا که مسلمانان دی خو زمان رون دی زمان تربوران دی جنگ من نکو نو اخنس ابن قشوریق سرد اخپل طول قوم بنو خوزعا واپس لارغوی جنگ کی سوان غشتا بل یو کافر و عمر ابن وحب اغد مرگر و توی چی زور زمو دا مسلمانان گورم چی سمر دی با اس باندی سور شراغی او دا مسلمانان و دا سفونو نگیر چا پیر چکر و او قوم لراغی ویر دریس و خوش دی وی او رگی گورم دا دریس و خوریر لگ دی خو بزان نوجنی زمونگ مضبوط لخکر دی مونگ سر نشی جنگی دی کی دی شی دوی دوکا کئی
او د دې غونډه شاته دي ځان سره نور لخر پټ کینولي نو زه چکر لګوم نو دې لار د بدر د غونډو د غرونو نه تورا تاو شو ایسو کې پیدا نکړل چراغ حکیم ابن حزام داروس تو بیا مسلمان شوی ری دا وقت که کافر ہو اگر تا وی حکیم وی مسلمانان خود اگر دریس و تقریبا دی او ما چکرو لگا و شاعتا و سرنور سوکشتام نا دیر لگ دی او دیر لگ جا جنگ سامان دی و سر یو سو توری دی و سر خود جوش او جذبه مولی دا یا با دوی مری او یا با منک خلق وجنی نو کدا ملشو او یا مونکی بعض خلق مڑکلن نو بیا د دین پس بد جون سمزای دل خسړی او پکې زکه دا مسلمانان سوق دی خو زمون قومیان خلق دی نو جنگ سره پاره کو مونږ چې په کوم مقصد راغلی چې زمون د تجارت قافله ده او مسلمانان لوټ کای هغه قافله اس محفوظ مکې تور سیدا زماړه جنگ نه غواړ حکیم ابن حزام وتوی عمر ابن وهب تا وی تر از عتبہ مشر سردار دی زمون اغه سره به ملو شو به پوی کو عتبہ لرا للعتبہ د مکی مشر و لوی سردار و سپین گیره اغه ته الوی عتبہ وی زمام دا خیال دی چې جنگ نکو عتبہ قوم را جمع کو قوم ته وی قوم یو تقریر و تاو کو وی مون سل راوتیو مون دیل راوتیو چی مونگ تا دے اطلاع شوی و جستاتو تجارتی قافلہ باندی مسلمانان املک ہے مونگ دی لرال اس پتاو لگی دا چی اگر تجارتی قافلہ زمونگ بچ بچاو مکیتا رسید لی دا ولی جنگ کو کدا مسلمانان دی نو یا دا چا رون دی دا چا بچی دی دا چا تربوران دی دا چا پلاران دی نو خپل قوم ولی ملکو او یو عجیب خبر ہے اکلا وی پریگی دے دا محمد او دا غمرگری صلی اللہ علیہ وسلم پریگی دے پری دے کچا ملک مونگ بات اخلاص شو او کدل خود غلبہ ورک لو دے غالب شو نو زمونگ دا قوم بچے دے ردی زد زمونگ ایزد دے سب بدا خبر خونه نا کدی غالب شو خود زمونگ بچے دے دا دی زد زمونگ ایزد دے او کچا بلچا ملک نور خلکو تا بے پریدو نو مونگ بات اخلاص شو قوم طول عطبہ سراؤ درید بے بالکل او دا غی وجہ سوا عطبہ ولی دا خبر اکلا عطبہ زکا اکلا چھے ما تیرہ جمعتاسو تا دو خوبونا ویلی دو خوبونا یو بی بیعاتے کی خوب لی دی وغینا معلومی دا چھے دا مسلمانان بریمونی و کافران چکس کنے او یو دا جوہیم ابن سلط خوبو اغینا دا معلومی دا چھے مسلمانان بریمونی او بل دا دی عطبہ یو غلام عداس چکل حضور پاک دا طائف نراتا اگا عداس پلا رکی مسلمان شویو نو عطبت تا پوسو کوی عداس دا ولی نو اگا و تا علوی وی دا دا آخر زمانی پیغمبر دی دا رشتو ندی نو عطبت پتا و دا دی علامون و تا پتا و نو جنگ نگوختا او اسم بازی خلق پا قوم کی دا سے من پسندی جنگ نگواری عطبت قوم پا دی آمادہ کچی جنگ نکو ابو جہل شیطان دے وقت کے نو بارو اگا تا چالوی اگا راغے اگا یو خبر او کوی آو عطبہ دا جنگ نوالی زان ساتی دا دزوی دے ابو حذیفہ اگا مسلمان دے او مسلمانانو سر پسپ کے والار دے نو عطبہ پا زوی یری گی یہ زوی برا لسوک مر کی او دا دین مخ کی او کافر او عمر ابن حضرمی اچھا تا پلار روانو بعضی مسلمانانو سر ایسا جنگ را غلی و آغا عمر ابن حضرمی وجل شوی و مردار شوی نو عطبا دی ابو جہل دا آغا عمر ابن حضرمی زویرا و غفت عامری نمو یا عامرا وی کاکا خوری درور مرگ بین بخی حالان کی دا خود آغا درور دا بدل دا پار دا کافر نور ہوتے آغا چگ اکڑی و عمرا وا عمرہ اے زمارورا اے زمارورا بس اگی سرم خلق گرم شو او پا عطبہ الزامو لگو چی زوی دی دا مسلمانانو پا صف کے دے بھو زیفا تا پا غیرے گی عطبہ وی خواب اس پا پتو لگی چی نر سوک دے
نو د بہادرین پدی سینا د شوتور مرغ وزر لگولے وے او وے دا اس پنے ٹوپے راوڑے می جن وتا و نو ٹوپے والا راوڑا نو سر ایک ٹوپے نہ برابر اے دا نو بیا دا سر پر رومال باندھے اتڑ او میدان تا وت التا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحر وقتی ٹول صحابہ ادرو لو دا جمع منزیو کو او دا مانزن مخ کی پس صحابہ ولا دا جنگ ترغیب ورکا او دے وطوی چی ما سر خودے وعدہ کرے دا از یعیدکم اللہ احد الطائفتین انہا لکم ما تا خودے ویلی دی چی کدا ابو جہل پا لخکر وردے دام در کم او کدا ابو سفیان پا تجارتی قافلہ وردے دام در کم ما سر خودے وعدہ کرے اس فکر چیو نہ کہے سیحزم الجمع ویولون الدبر او ما تا خودے ویلی دی کدا کافر بشکست منی تاسو لبا خودے فتح در کئی فکر مکوے فتح زمان دا وصلی تا مگورے ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ اللہ رستو فرمائی کنا فیستاسو عدد کم و زر تاسو دریس و دیار لس وصل دا سر کم و طاقت پا لحاظ دا ناغا مضبوطو مظلم زیاد کردیو او تکلیف کے مبتلا وے بیام دل خود مددو کم نو دا جہاد ترغیب ورکر دا شہادتونو ترغیب ورکر او بیا صفونا نیغولی چکل صفونا نیغولو غشی را واغشتا او دا سی راخ کئی ہے یو صحابی دی حضرت سوید رضی اللہ عنہ اگل لگ یو پوٹے خیٹ را بار و دا صفنا نبی علیہ السلام و سر خوش طبیعتی اکلا نو پا خیٹ والا غشی راخ کا وی استو یا سوید سوید نیخشا برابر شا صف کے او خیٹا باندے گا شراخ کا بس اگا نیغ ورطا دا صف در ہوا تا ویدا اللہ رسولا من پتا ایمان روڑے دے او ستا پا انصاف والا دین من ایمان روڑے دے دے نو اعدل ما سرو سے انصاف ہوگا وی سنگ دا سرو کم ویدا ما خیٹا دی خوکلا ندد نبدل اخلا صحابم حیران خدای تسنگ امتی دے چی او سنگ صحابی او حضور پاک و قصدن دل خیٹا ندا خود کرے دسر خوش تبیو کلو غشی راک کا وینا انصاف غوارم ما پدر انصاف ایمان روڑے دے نبی علیہ السلام متذر لمن مبارک اوچی تکل ویراش زمان اخپل انتقام وانا دا سے خکول اخلاق خود پاک ورکنے چی لمن اوچی تکلا دا غی سوید ورمن دکلے او سوید ورمن دیکھلے او دا حضور پاک خیٹ ایخ کل کلا بار بار ایخ کل کلا عرد تو حضا یا رسول اللہ دا خود رسول دا غمیرا دا وجستا دا خیٹ ایخ کل کم او دا اللہ رسول ممکن دا کہ دا زمان اخیری ستاو سر ملاقاتی مال دا خود پا دربار کے دعا غورا چلا پا ما رحمو کی حضور پاک ولیر پا من دعا غورتا صحابہ صفونا چکلا برابر کرن نو حضور پاک اللہ تبیا لا سجد ظاہری اسباب پا نظر خو مسلمان کم زور دے یا اللہ دا قریش دیر پا کبر روتی دی خدا او دیر پا فخر روتی دی او دیر پا لویا وصلہ پا او دیر لویا شان و تکبر کی راغلی دی خدا مقابل کے زمان مرگری دیر جزانان و کمزوری دی خدا اللہ دا دے قریش و دا کبر پا خورو کی واچھا با او دا ما دے مرگرو لخدا غلب مرگ دا دعائی بیاو کرن گورا حضور پاک سات پا سات اللہ تا متوجہ کی گی او کافر اگا خپل کبر او غرور کی دی ابو جہل چاہتا بیچی دا مسلمانان بسم رہی وی دریسا و بی یرا وی دا سیو کے وجنه ما جمدی به اونیسو مکیت به بوز ولتا با سر را کاد دا دا وجنه ما دا خو بی وصلی خلق ده چه گوتی ولی اونیس او شیطان را غلی ده شیطان دا سراقه ابن مالک مدلجی پا شکل که او شیطانانی زان سر دا غد دلی پا شکل که دا بنو مدلج پا شکل که روستی دی
ابو جهل تا وای د سوراقه شکل کې وای د ما قوم د قدیمه راسته دي غمې مکه زر تاسو یې زر د لما راسته دي زر دادی او زر د لما راسته دي هیڅ فکر چونه کې بلکې دو زر نور دي درې زر لخ کر زما دي پاغی ما ابو جهل داراو یو بل اطلاع مسلمانانو تر رسیدلا چه کرز ابن جابر را روان دی مسلد کافر امداد لا او غسرم لخ کر دی پینزه زر کسا جنگ کی دا پروپیگند دی خطرناک شید صحابو تر ام بیده اطلاع را لی چه کافر زر دی بیده اطلاع را لی چه دا سراقه ابن مالک ولی دری زر کسان روستی دی د بنو مدلج قبیله او بیا دیت لارا لا کور چې کور د ابن جابر 15000 کسان نور را روان کړی دي نو زر او درې زر سلور او 15000 نه هزار او مسلمانان درې سو دې سره یو پټه لګون دی سړی خامخا پریشان شي رب العالمین ال تفورا حضرت جبرئیل علیہ السلام رولې استستغیثون ربکم انی ممدکم بألف من الملائكة مردفين فكر مكاوي اس فكر چه ونكي زر دوی دي زر زما فرشتي دي 1000 فرشتي او دا فرشتي خدای نازل اکلي 1500 فرشتي دا جبريل علیه السلام پا کمان کے وي اغی جرنی دي او 1500 فرشتي دا میکائیل علیه السلام پا کمان کے وي اغی جرنی دي او صحابو لیدلے وی دا فرشتے چرا کزے دے نو مونگ تا دا سر میگی خکارے دے ما پخ پلے او غر لی دلے دے دا بدر پا مقام سر اخوا کے چے پا کم غر دا فرشتے را کشوی دی آگا تک کے سرے شگی دی تک کے سرے یو شان دا شگو دے رے دے یو غر دا را کزے شوی 1500 جبریل علیہ السلام مشر دا 1500 میکائیل علیہ السلام مشر دا زر فرشتے خورال ہے حضور پاک تو در دی اللہ رسول جی فکر انو کہ اگر زر دی زر مونگ دا دی را گلی کستا مرگر سر وصل نشتا فرشتو سرشتا و اللہ دی فرشتو تویلی جنگ بتا سو نکاوے تازو صرف مسلمانانو لے ڈاڑ ورکے او لگ لگ وہے فضربو منہم کل بنا دا سی معمولی معمولی ڈب ڈب کوئے لگون دے چی مسلمانان ڈاڑائی در سران زر فرشتے خورالے ادھرے دے رب العالمین ورطبیہ سوئے بی انی آیت میر چو ممدکم بسلاست آلاف من الملائکت منزلے وی درے زر نور تیار فرشتے والے جدا سراقہ درے زر دی نو درے زر مام تیار ساتے لے دی او کدا کورس 15000 آغا دروغ جن خبرم بالفرد رشتیا شی نو قرآن شریف کے اللہ وی 5000 نور فرشتیم تیارے بھی فکر ہو لے زر پا میدان کے غید زر میں در تراو استے 3000 ولاری دی در تا 5000 ور پسی شاہ تا نور ولاری دی کہ ضرورت پیش ہوتا در سر دی وہ جنگ پتا سکوم تماشا کواس چسے کے گئے چکل جبریل علیہ السلام راغن شیطان خوب او پی جند چی دا خو جبریل علیہ السلام دے و شیطان دے دا کودا دے سراقہ ابن مالک پشکل راغلے دے و دا ابو جہل اللہ سے نیولے دے چکر لگے ابو جہل سر کے دے و چی فرشتی اولی دے شیطان نو دا ابو جہل نے اللہ سراخ کر ابو جہل ورطا وی سکے لکا خیر دی وی انی اراما لا تراؤن وی زچی سینم تاسوی نینے اس بدت پتہو لگی شیطان خوب دا قدر پالی فلا مورابی دے کرنے رامی وستے باز دا سی میں ادھرو لے چھو نہ تختے دیش ہے اور نہ کامیابی دیش ہے لازی تیراک کیوں چھرتا دے مونگ یواز اور قوم توی دے چیزو وی چھرتا لالے وہ شیطان آنو کنا وی چھتا سو زسین ماغا فرشتے را لے تا سو نینے زچتا اٹھنگے دیش ہے بس اخوت لالا ابو جہل حق حیران شو قوم و توی چی گورا مونگ در توی چی جنگ نکو او تاوی جنگ کو اگر دیگا سراقا کو شیطانو پر شکل در سراقا و سر در قوم در نلا دی سر دویق پیلے گی اخوید جنگ چکل شروع کی در نو عطبا خودی پی غور ورکو استاز ویلی دکا جنگ نکے اگر اس پی معلوم کو
شتر عمر وزر دلته لګولی دی او ټوپه په سر نه و په سر یې وتاړه او توره واغشتا او آواز یې وکړ خپل لور ته وی شیبه روزه شیبه رو یوې زوی دی ولید وی ولید روزه ګورز بادری دیتا و دا زماله پیغور را کوي اوس ګورو چې پیغور څوک کامیابیږي نور اورې مو وستا او زوی یې مو وست درې واړه دا به قانونو چې د جنگ نه مخکې به یو بل سره دي پردونه کول دا عام جنگ نہ مخ کیو پیاو نو جی چا باو گٹلا نا غبا نور قوم بیٹ نو بیا با عام جنگ کرو دو جی سنگ لالل نبی علیہ السلام تے وازو اے حل من مبارزین عطبہ ادرے شتا سوک چی منگتا میدان تروزی دری کسان انسوار فورا نواتن وی یو دائی در دی دری دویو دری انسوار واتن صفونا برابر دی عطبت تپوسو کو سو کیا ہے یوی دفلان کے انسواری بلوی دفلان کے انسواری بلوی دفلان کے وی تاسو زی مال بنگل اخپل قومیان رو باسے تاسو خود مدینے او آوازیو کہ یا محمد صلی اللہ علیہ اخرج الینا اکفاءنا منگل اخپل دغا رو باسا قومیان کی زمان برابر دی پا قومیت کیا رو باسا حضور پاک خودم رو رستی عضوے نبی علیہ السلام امترتوی قم یا حمزہ حمزہ پاس قم یا علی علی پاس قم یا عبیدہ عبیدہ امترتوی دور اترز آمن حضرت حمزہ عبیدہ یو در ترزوی او زوم علی درے وڑا ویستا اس اگدو نوی چی پردی وجنی او خپل بچ گئی دری والے پاسور زیور زیت پا برکت تا خودے دری اگا مسلمانان دری دا کافر خوچے مخ پا مخ شو حمزہ رضی اللہ عنہ چے پا عطبر آگے یو ٹسی ورکنو عطبے مردار کو یو ٹسرے غردو علی رضی اللہ عنہ پا ولید راگے دا عطبہ پا زوی باندے او یو دو توری یو بلو والو چے ٹس چنو ولیدی مردار کو او دا بل چه ده حضرت عبیدہ دا حضور پاک بل تر ده اگا دا شیبہ سر مخامخ شو دا شیبہ سر مخامخ شو نو دے لک زخمی شو دا عبیدہ خو حمزہ و علی پا شیبہ ور مخی شو شیبہ مردار کافر درے وڑا مردار شو او حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ زخمی حالت کے روڑا نبی علیہ السلام تا حضور پاک والا بیا دعا غفتا بیا شاید وفات شو پا مبارزہ کلن بے درے وڑا چیز دیج درے وڑا مردار شو مسلمانان خوشحالش که دا لنبو پردونو که خمون گتاو ورپسی عام جنگ شوروش حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی حضرت علی سے بوئی اللہ اکبر دا صحابہ رونو ڈرلوی شان وی دا قیامت پرز دا طولن لنبی وزد خود انا اول من یجسو بین یدی الرحمن للخصومہ وی دا قیامت پرز با دا طولو نمخ کے دا خودے پا دربار کے زپا کنڈو پریوزم او خودے سر با زمخام خود ریگم چھے اللہ زا اغی مچستا دا پیغمبر پا دین کے اول نمبر میدان تا زوتے پا زبا دریگم للخصومہ خصومت اللہ سر با باس کو ما اللہ سر با زباس کو ما چه خدا پاک لون بی اغازه ما چه زستا در ازاد پارا در لون بی میدان تاو تی او گتل میدان زبا میدان کیو در ایگم دخل عبد الرحمن ابن عفوی صف کے ولارم چه میو قتل خی طرف تمیه ولک ولارم نوجوان چه میگس طرف تاو قتل یو بل نوجوان ولارم جنگ کے سارے پا مرگری ڈاڑی او خدا توری جنگ ہو دا ٹوپک خونو وی ماوی خدا خیر پکی واچے وی پزان اویا رہ دا یو خوام الکتے بعضی خلقوی دا ماشومان ماشومان نو خواہ ماشومان با نبی علیہ السلام جنگ کے نپرے خواہ دا دا پینزل لسو کالو نا چی بے عمر کم آقا با جنگ کے قتل نپرے خواہ دا پینزل لسو کالو تا بچی عمر او رسید ناغا با جنگ کیو ما شما نو غزوانانو و دونیم گریب
زوانانو ودونه ام کړو خدا نور خلق په نسبت په عمر کې کم وی ما چې خدای اخوا کې خو مې لکان دي نا انو جوانان نا تجربه کار دي دا بس کې وی په دې سوچ کې چې اورا باندې سکولدار او لګول وی چې ما وتو قتل ما دي کاکا جی یا اتعرف ابا جهل ابو جهل پیجنه وی ما او ته جته پسکه ما تفعلوا به تپسکه وی ما ورې دلی چې د موږ د پیغمبر غټ دشمن دی اکنن خدای مال په ګوتو راکه کنه نو یا به زه مخکې مرم یا به دې مخکې وجرم دوه خبره وی خوا کې مې در سره روړ دی ته به غږ نه کې وی دې کې را باندې هغه سکونډاله ولګوله چې ما قتل داسې کړې ما غوږ ورښکته کړه ما ته وی کاکا جی ابو جهل پیجنې دا خو د مدینې انصارو دوی چېته نه ولیدل ما وی او څه پکې وی یاره ما اورېدلی چې زموږ د حضور پاک غټ دشمن دی او که نن په ګوتو راغې که نه نو یا به زه مرم یا به دې مرم وی قسم دی د هغې په وجود دونه خوشحاله شوم وی ما چې زه هلکان دي نوجوانان دي خو الحمدلله بادران دي خوشحاله شوم ام راته وی رور ته مې غږ مه کوه او دواړه رونه دي وی دې کې ابو جهل په اسرا ښکاره شو او په دې صفونو ګرځي مې وینې هغه سړی وی او دغه ستاسو امر ګرځي دغه وی دواړو پې لکه د بازونو په شان ورغوټه کړه ورلل پې او داسې مضبوط او چې د استې لاندې راوغورځو جنگ شروع دی بیا دې یو پسې دی حضرت معاذ رضی اللہ عنہ پسے دا ابو جہل زوی عکرمہ لگے پدی تورے پدی لاسو دا لاسے دے پریک لیکن گورے اگا پاگے کم لگیا دی جنگی گی لاسو پورے ویزان دے بیام جنگی گی نو لاس تنکڑے ہو نو پدی لاسے اخپکے خود چکے ورکدان نیو گردو او بیام جنگی گی دی خدا غزخم نو خدای جول کرو رستو بیا وفات شوی دی او هغه بل رود حضرت معاوذ رضی اللہ عنہ هغه په جنگ بدر کې شهید شو هغه امیہ تیر جمعه جی میں در تقیسہ کرے وا اگر نراتا و پس طریقہ بو جہل رو استا چراوی وستا دخو خود طویلی ہو امیہ وی خضر اتختم با ځکه حضور پاک زما په شان کې ویلي چې دی به مونږ وجنو زه به راتختم دروازه کولاو ساته هر ځای کې چې مې ځان راو تختم ابو جهل خو پوره شیطان و هغه ورته کسان لمسول و پی کړي و چې ګوره دا کاکا جي دنه ونه تختي چې زه دې مرم او زه دې جنګ لزم نو دی رانه سنگ پاتې شي نو دی ځای په ځای به پاسېده چې تختم هغه صحابه لکان چې و هغه کافران چې کوم لکانو هغوی به ورته ولاړو تختېدو ته یې نه پرېښود میدان ته ورسېد چې میدان ته څنګه ورسېده د ده د عبدالرحمن ابن عوف هم دوستانه وه نو عبدالرحمن ابن عوف ته دا آواز وکړو او صحابه ورپسې دي اوسه او زوی ځان سره پا اوخ شاتا که نو لده صفوانی ده زوی نم ده دوار روان ده که صحابه ور پسیش حضرت بلال ولی ده دا آغا ظالمو چه حضرت بلال ده ده غلام او پا مکم و کرمه که بلال سر آغا ظلمون ده کل پا شگو بی سملو پا سینه بی ولی گرمی تیگی خود دلیو جامعی بیتے ہو استے ہو پلارو کی ویراخ کردے ظلم میں پکڑے چی حضرت بلال کل سی کنو حضرت بلال یو گھنڈے تو خطا وی لا نجو تو ان نجا امیہ لا نجو تو ان نجا امیہ اے خلکا آغا دی امیہ گواریا چی پا مکہ کی پا مالو بکولے اکا دینن بچو گواری بیادا ماس خلاصی نیشتا بیادا دا گتو لے چی تور نشم دے ظالم لے صحابوی کم نیوی آغا دی ایور پسیشو اور پسیشو دا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ لآواز اور کہ عبد الرحمن بچ میں کہا اگو تے ما پس رازا
نو په منډه اوس خطا دی نبی علیہ السلام لے بوزی یو دور پاک لے بوزو چې امن ولا ورکی. صحابو پسې را رسیدل نو چې را رسیدل نو دی پوه شو چې زما دا اوښ درون دي دوه کسه پې سواری وو او خوند نه کوي. نو شاته خپل زوی له کیښود او زوی شاته وغورځو. زوی په دې وجه وغورځو چې به مې دا اوښ لږ سپک شي منډه به ووایي او بل دا صحابه به مې په دې زوی شي نو ما پسې به راونه رسي. مرګ چې په سړي راشي که نه ادھر بوڑھے کیسا ہم یاد ہے کہ ازوے نہ جوڑو خدا ہے دا بیماری پما کے خودے جوڑ کے خدا ہے دا بیماری پما کے خودے مارا دا پدے ہم لکھے. نو اسرائیل علیہ السلام مولا رہا پی ٹیم دی پورا دے وی روغ اور انزور پی جنے ہو کنا نا جوڑا میں زوے دے اور آدھے ماں پسے. نو دا دا چاپا سر مرگ نہیں رہا گلے خدا دیر گران کار دے. نو زوی لے دیکھا ورکلا صحابہ پیرا زوی خلال تا مردار کو دپسیش یا پسرا ورا سید وی عبد الرحمن ابن عوف تا آواز کو سو کم وی دا اوخ نہ ٹوپ کا دا اوخ نہ ٹوپ کا کپی زان ور غول عبد الرحمن ابن عوف او صحابہ تے نہ بے وجنے ذی نبی علیہ السلام لبوز صحابہ وچ حضور پاک پڑے رحم دل دے کاغلا ور سید کو بچ کی گی تے تو پاس ہوئے نہ پاسم تے دیر وسی پا دیو کہ خودی تینا پا زانے پی غردو لیو بس صحابو دا لاندے نا پا کی دورا اولا قولا پا دا خیٹا کے مردار ایک تا مردار شو غوٹ غر سرداران دا مردار شو پا دے جنگ او یا کسان غٹ غر سرداران پا کی گرفتار شو دو نویشو خودی پاک فتح مسلمانانو لور سور لس کسان صحابے کرام پا کی شیدان شویم دی اگر دا بدر پا میدان کی دفن دی زولا تلیم دی یا دیوال تی تاو دی پا غی کی قبرو ندی. عریش پارا بے کی سپر تا وی پا غی دی اوڑی بہترین جماعت سعودی حکومت جو کرے دی مسجد عریش و تا وی زمان دا دی تو جماعت نغت جماعت دی اولوی حال جو کرے دی جنگ کے خدا پاک مسلمانوں نے فتح ورکا. نبی علیہ السلام کی وکلم پا جہاد کی کامیابی منتن و ضرب نتا دریر وز پاگا میدان کی سار دریر وز اس وقت دو نمو چی فتح و منتن کے نلاڑا سکر دریر وز دریر وز سار نبی حکم کا او یا کسان کافران مردار شروع او غٹ غٹ کافران نو بدر کی اولوی کیو فقوا دا اسم پا دے قبائلی علاقوں کے غر غر پیانی اوپا پکے پا گزون اللہ دے غر پیانی وی دا ٹول دے او شل کیو شل اوپا پکے نوے او دے سخاب بوین تے تچہ دا سخاب بوین پکے وی دا دے کیو تاو گر دے چولے کیو کیو گر دے یاو دا گا امیہ چیو دے دے غٹو او نور پالسو لے نو دے ایک چراخ کنو اندامو نتی جدا کیا دے کیتا نشور اسے دے نو حضور پاک او فرمائی لیو دبا اندل تک خور مور وروالا بے پٹے کے کیوں کے واچھو نو درے روزے پس نبی علیہ السلام مبارک راگی دے کیوں پاگانا وطا دے نو نمونے والا غیستل اے ابو جہلا اے عطبہ اے شیبہ اے فلان کیا یو یو نم بخاری شریف کی حدیث اے فلان کیا نمونہ غیستل وی تاسو من سر چه خدای که موعده کرده واخو من سر خدای پورا سر من سر ایده مدد وعده کرده و مدد را سر تازو سر چه خدای که موعده کرده و ایم ده سر پورا کرده اس خوشحاله ای پا خدای پا آقا وعده و کنا دورو نور کئی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تویده اللہ رسولا تو چه چا سر خبر که خود تش وجودو ندی روح پکی نشتا بی خستا خبر نوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایا ما انتم بی اسمع لما اقول منهم وی دوی چی زما خبر سنگا اوری آغا سے تاسو نوری تاسو بیان پا دنیا کی موجود یہ سوچ و فکر بل طرف تی پا دنیا کی اور آغی طول سوچ اس ما طرف تا متوجہ دی اگر یہ تاسو نخوری تاسو دا سے نوری دورا نے ورکوا نبی علیہ السلام
باقی و تختی دل او یا کسان مردار شو او یا گرفتار کرد را للمدینه منوره چه دا او یا کم گرفتار کرد دیکیم گرد گرد سرداران نو نبی علیہ السلام مبارک صحابو سر مشورہ او کچی دیس رسول کو حضور پاک دا جبریل علیہ السلام سرم پکی مشورہ کرے صحابہ مختلف ریور کرے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ رہ دعویٰ کہ صحب فدیہ بتے والو جرمانہ او پرے بے حضرت ابوبکر صدیق دیر و خلق و مدد مرستا اکلا او مرستا سر رہ دا وی سیب زمان خبر با دیکھ وقت نشی وی نوایا وی دقویم چی داو یاوالا وجل غواری او دا سبی نو جن ار یو کس بخپل رشتہ دار وجن دا اللہ رسول زمان پاکی ماما دی زبا دا ماما وجنم دا حضرت ابوبکر صدیق پاکی زوی دی با زوی وجنی دا حضرت علی پاکی رور دے عقیل اب اخفل رور وجنی او ادھا اللہ رسول استا پاکی او تر دے عباس و یو دی زم دے ابو العاص تب دا وجنی ہر صلیب اخفل لشتدار وجنی چی ممنن اللہ تدو خواہیو چی خدا استا پا مقابلہ کے ممنن پلار پی جنو نتر پی جنو نزوی پی جنو نماما پی جنو او آتے گا پر میدان کے دننا دا حضرت ابو بکر صدیق زوی دے میدان تر ہوا تھا ای حل من مبارزن شتا چی سوک ماتا میدان تر ہو دی نو پلار خود ازوی واس پی جے دی حضرت ابو بکر چانتا پوسو کو وید آواز عبد الرحمن ندے وید دیکن بس توری دے کلنگ ورکا ورمن دے وید درنم زو میدان تا درنم حضور پاک لکونی وید تبنو بل سوک دے ورش قسم پا خود صحاباو د دین د پارا اغا قربانی ورکڑے چه تر قیامت پوری با مور روڑی دا سی قربانی ورکڑے نی بیا پلار پی جند حضور پاک تر خمین دا غیوا زمک سمین دا دا دین خو قربانی غیر کلی دا زمک سو قربانی دا پی اسلام خو اسلام خو ننگ و غیرت غیر کلی دا مک پی اسلام کم ننگ و غیرت تو نو شو گولی دا غیر کنا مونگ لچلنجون را کئی حرامیان قرآن شریفون زمون سوزائی چلنج را کئی پروس کالی پا امریکا کی قرآن شریف سوزا مزاغ حرامی بیاوی نور بسوزا مونگا چلنج را کئی چلنج او دا مسلمانانو دا قیدیانو گوانتانامو بے کی قرآن شریف راواقی تو پلیٹرین کی داغی پا مخشو گول با مونگا چلنج را کئی امون ایسم نش مونگا دیس پیرا کافر سراو سم مدد کوا مونگا سرا دوستان تعلقات دار غیرت اغا دی کہ کم غیرت پر صحابہ کرام کی خود پاکدہ سے غیرت پر منگی پیدا کی دیتا غیرت پر دین نان من خود غربی مازل ہم جمعات تنز من خود پیغمبر شکل ہم خپل نکر من خود پیغمبر پٹکی تم اس پر گور من خود پیغمبر جامع اس پر کخکار من خود پیغمبر پر مسلط راتا کم ولار دیگر پس ان کنزل کرو مونگو دا پیغمبر دین چی پکا ما مدرسہ کی خود لکی گیا اگا مدرسی سرم دشمنی کرو مونگو در حضور پاک سر دا قیامت پر از ملاقات تکی گی مونگو سر نمخا مخ کی گی دا طول خبر با مخ کی رازی گواری مونگلا دا پاتی ندی مونگ دا پیغمبر دا دین دا پارا سو قربانی ورکی او سب احنت مونگو موائی زبا سر سلی پیشا و قبل دین پیشا اولان دا خبرم ذکره زمال ار سلی خبل قبر کی سملی تا ٹھیک دا چیر سلی خبل قبر کی سملی خود پلار نبا دا بچو تا پوس کی گی نمور نبا دا بچو تا پوس کی گی دا قوم نمشن نبا دا خبل قوم تا پوس کی گی دا زنم دا حضور پاک فرمائی کلکم راعن و کلکم مسئولن عن رعیتی حضرت عمر فاروق وی زب ہر سڑی بخفل رشتہ دار وجنی عمر علیہ رسخت دا فیصلہ صرف صحابہ کی یو پس دا عمر مرگتی ہو پر باقی نور طول وی سید فیدیت والا اپرے گیلا حضور پاک دا جبریل علیہ السلام سرا مشورہ ہو پر
جبریل سے چلو کم وہ اختیار ساخ پل دیچے سنگ دیخوا خیئے گا ہوتا سنگ دیخوا خیئے خدا صحابہ دے پوئے کا تو فیدیہ واغشتا و پریہ خودل دا اویا دی اویا با کال پستا دا مرگرو نمری اویا با مری نبی علیہ السلام صحابہ ہوتا ہوئے ورکا فیدیہ مواغشتا و پریم خودل نو اویا با تاسو کے کال آئندہ کال مری صحابہ ہوئے دا خوڑے را خدا چی مونکی ملوشو خو جنت دا بلار شگر من خدا مرگ نہ نہیں ارے فیدیہ تی واغشتا جاجی تی فیدیہ غشتا اگا جی بوا سوال جوابونه مکیه تاو لگل چی دی پسی فیدیه راو لگه نو دا یو یو فیدیه راتلا او نبی علیہ السلام تاو پیش که دا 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 فلان کی فیدیه دا سیب ابی خوشی کرو دا دا فلان کی دا بی خوشی کرو حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا حضور پاک تر دی چی راوستا دونه و سرمین دا دمرا او دی پت مسلمان ہو چی دے چا یو صحابی دا ور کرے تقسیم کل پا صحابو وی لاسونا ولو تالا چی دنو نتختی سو کہے کوئے نو دا پیغمبر علیہ السلام چی پا کم کور کش پاوا اگر سر دیوال نپور غار دی یو صحابی سرو دا ٹول اشپس بیرگی کول ام المومنین وی دا مسلمانان امور وی پیغمبر علیہ السلام لخوب نور کر خدای ولی خوب نوردی او طولش پا پریشان او خوب نوردو بیا چه معلومات اکرل نو دا عباس بیرگی او ریدل لیکن انصاف پا که دوم ردی چه چاته نوی دا عباس ولی بیرگی که نو بیا ویده لالم دا اغا کور والا نمی تا پوزو که چه عباس بیرگی که سو چل دینا جولا دی حضور پاک طولش پا بی خوب دی چه اغیو کتن لاسونه ولی سخت تال دیو لاغی دا وجه نزبیرگی کول نو بیا والاغوی لاسونا نرم کلل نو چه زبیرگی قلار شروع نبی علیہ السلام لخوب ورا گئی خو سفارشی ولی نکاو چه قیدیان با یوشانی سفارش بنی نو سال عباس توی کاکا تبرا دو کسو فیدی را لی روڑی یو دا خپل زان یو دا روارد عقیل اغریب دی یو دا زان یو دا عقیل دیو توی روارد آتا پتن را جز مسلمانی وی ظاہر که دا کافر و سر پڑا لکی ممنی ولی دلن ری خدا خبر دلن ری خدا خبر اوی فکر مکو که مسلمانی او ممن دا نفیدی واقش تا خدا بے بدل در کی خو ممنی ولی کافران و سر پڑا لکی تا زان با مورکی دا روارا با دی بورکی وی روارا تا تا پتا نشتا چی ما سر مال نشتا غریبی وی نشتا دا سر وی نا وی چکل راتلی استاخذ و ام الفضل زما چاچی اغیل دی بٹوا ور نکلا تاور تاو نوی چکا جمدی را لمبیا بے مال راکی او کمر شم نستاد انہی دی دور کردی اے روارا وی زما دی قسم پا خودی وی چی رشتون پیغمبر دا داغی بٹوی نا یو ز خبری یو تی زما خدا خبر دا یو تی اللہ خبر دی تا خودی خبر کردی خوا دا خودی پیغمبر ابو العاصی و تلا مخ کے گو زومو دا پیغمبر علیہ السلام حضرت زینب بی بی وی ابلا پا مکہ کی دا وی تم فیدیہ رو لے گا سوال جواب اللہ چی فیدیہ کل پیش کی دلے نو حضرت زینب کی دا حضور پاک لروا اغیم فیدیہ رو لے گا لے دا خاون انصاف خدای کن نو اغیل حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ یو امیل دا وعد پا وقت غال کیا چولیو کدا کلو دیدہ امیلی و تغالا کیا چولو نو اغید نازنا اغا خپل امیلم پا اغا فیدیا کی کیخوا او حضور پاک لے دا اشارہ ورکلا چی تزدی لوری مانم فیدیا گوارے دا خپل زمنا نو چی کم امیل لما مور خدیجی ماتا چولو ام پا کیوالا نو چی پیغمبر علیہ السلام تا دا ابو العاص فیدیا پی سیب دا ابو العاص فیدیا دا چی وی قتل اغا امیل پی دا پاس پروت نبی علیہ السلام سر وکیو خکر آئی آغا دا غید وعدہ آغا حالت و حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آغا منظر و ترا مخکش تاسی و تکتل دات صحابہ خو پیش وی سیب ولی کدی خواہ خید دا فیدیہ با مو واپس کو او دا عباس تا با مو واپس کو ناخلو تستا تردی کاکا دے دے وی نچے نور و نالم دین با ملو وی خدا دا ابو العاص دا با واپس کو وی نکا مخواقی نو دا میل بوتا سرپ واپس کو
دا زما مشری بی بی دیتا پا غالا چولو دا با واپس ایو تو واپس ابو العاص بانے شرطو لگو وی دے وقت که زما لورتا سر پا نکا که دا گناہ دوست تکم محمد ارکولا جیز او دے وقت که شریعت آرام کردی تا کافر مسلمان نو پتا شرط دا دے چطور رسی زما لور مما تا واپس کی وی لے رکھ قیدیان ایٹول واپس کی او آغا زینب رضی اللہ تعالیٰ نے پا اوخ سورک للا او را رخصت اکلا او ظالم کافر او آغا والا دیکا ورک لدا اوخ نیرا غردولا پا گیڑے ما شمو آغام زائر مدینی منوری تبیا نبی علیہ السلام در اول رسید رب العالمین فرمائے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ وی تاسو دیر کم وے وصل کم و افراد کم و بیام در سر خدای مدد کرده دی فتق اللہ در خدای نو یریگ ار وقت پدل که در اللہ یر پیدا که نو خدای با در سر مدد کهی نو شکریه پیدا که لعلکم تشکرون بار بار با سر خدای مدد کهی شکریه پیدا که نن مسلمان سوم را دیر دیر نن در مسلمان تعداد در کافر در هر ڈلی نا زیاد تی دا یہودیانو نا مسلمان زیاد تی دا عیسائیانو نا زیاد تی دا اندوانو نا زیاد تی دا جاپانیانو نا زیاد تی دا روسیانو نا زیاد تی دا چینیانو نا زیاد تی دا مسلمان تا دا اونا مسلمان پا وسلم پورا دی دامنا چی وسلہ وسلہ نشتا غٹا وسلہ اٹم ببنے مسلمان سرشتا غٹا وسلہ میزائل دے گا مسلمان سرشتا او مسلمان سر ایمانم شتا او دریابونه چې کم نهر سویز دا د مسلمان په دی دا داسې دریاب دی چې دا یورپ او دا بل طرف ملاوی دا د مسلمانانو په حدودو کې دی که دا نیر پی دا دریاب پی بند که دا نیر دا دوی یو بل سره کنکشن ختم یورپ په میان نیم شو یو بل سره کنکشن ختم تیل نن مسلمان سره دی چې د دنیا نظام نن په تیلو چلیږي سونه نن مسلمان سره ده چې د دنیا تجارت په سونه چلیږي گیس نن مسلمان سره دی چې ستا نظام ټول په گیس چلیږي لیکن مسلمان بیا هم د کافرو د لاسه وال ټکول خوري داسې ده کن فلسطین کې دی وال خوري په عراق کې دو خوړل په افغانستان کې دی خوري پاکستان کې دی خوري په بوسنیا چیچنیا کې وال دی خوري په فلسطین کې دی خوري ولې اغا ایمان چه کم پکار دی اغا نشتا وانتم العلون ان کنتم مؤمنین اللہ وی کتاب پا ایمان پا سچ ازان کی پیدا کر کلک ایمان چه پا خدا کم یقین دی نبیا بستا کامیابی بی او دا دشمن بنی از مغنن نشتا ولی نشتا زمان طول بروسو اعتماد نن پا یورپ و پا امریکا دی پا مدینہ و پا مکہ نشتا زمان حکمران طبقہ چه دلتا خلینا خبر او باسی دا امریکی زندہ باد او باسی او چه منڈا وی نو امریکی لمنڈا وی او چه منڈا وی چین لوروس لمنڈا وی دا خدای کور لا بیت اللہ لو دا پیغمبر علیہ السلام کلی لمنڈا نو اعتماد پا خدای پا کار دے نن دا مسلمان چه سمرا پا دے کافرانو اعتماد دے دا دی پا نیو اعتمادم کدی پا خدای وکا پا رب العالمین وکا اس بم دے بل میانس کے سراخ تیو دشمن تی مزے و فیدے اخلی دا منتا خدای مثال خی کنا کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بیزن اللہ کہ دا خدای مدد دا سری بیا غلوڑا لیڑا لنشتا کتب ہے یرا ٹیکنالوجی و اصلا جوڑا دی کہ ٹیکنالوجی کنا ملکون عرب و سر لگی پیسی دی لگ دولت خواہ سر ندی لگ تیل خواہ سر ندی دا تماچی دا سروز رو گردائی او یو دیو یو شیخ پکی یو یو جلد دی پکی زان لمستقل گردی زان لمستقل او تختونا او کٹونا سرو ضرور دی نو جوڑ دی که تم با مومیز آئے لیکن چا منی کڑی دی پیسا خوڑی را دا مسلمان سر ولی نجوڑی را جوڑی تی نجوڑ او بل وصلخ پکار دا خو ٹکنالوجی دا لیکن دا غین علاوہ دا بدر صحابو سر وصلکا موا انورو سر ری روا اعتماد پا خودیو لویا خبر فلعلکم تش فتقوا الله خدانا یرا خدانا یرا پڑھ کے نشتا نہ ده حکمران تب قشتا نہ ده منشتا کہ ده من ده خدانا یرا پڑھ کے رالا تقوا نشتا کن پر گنا کرپشن رشوت داکا تمہارا ظلمون شروع
هر یو چې راځي ظالم د بل د پاسه دی. پاکستان کې تر اوسه پورې هغه د بجلیګر مونیسپ غره ورته ننه پورې سړی دوی رانغی خو چې کم راځي د بل د پاسه یو چې کم ټیکس لګی بل د هغه نه زیات لګی عوام یې تباه و برباد کړل ویس کلې دا وینې د عوام اوس دې حالت ته وګوره موجوده حالت څوک یو سو څوک بل سو وعده به یو کوي یو کوي به بل سو هیڅ نشته ازاله به پی وبخې لکه د خدای یره نشته خدای دې زمون او زمون حکمران طبقې په زړه کې د خدای یره پیدا کړي نو زمون کله د حکمران طبقې او زمون جوړ د الله سره راغی او د الله سره هم کنکشن برابر شو خدای شته که زمون یو مشکل هم پی پاتې شي بیا دا تار دی د دې جوړ راغلی د هغه خولې سره نو خبرې کوي او که دا تار کټ شو جوړ ختم شو هلته نه بیا آواز نه خیجي نو زمونږ د خدای سره جوړ نشته که زمونږ د الله او د رسول سره جوړ راغی هیڅ هم پریشان نشته که دا جوړ زمونږ راغی نو خدای دې زمونږ د الله د خپل ذات او د خپل پیغمبر مبارک سره جوړ پیدا کړي. قرآن چې یو سپاره باندې تقسیم شوی وي دې کې ګناه شته او که نه څنګه یو سپاره باندې هېڅ ګناه پکې نشته دا د ختم دپاره خیر دی خلک تقسیم کړي. کم کسان چې جومات ته مخکې راشي نو پکار دی چې کم کسان وروستو راشي د مخکې کسانو نه دې ځای نه قبضه کوي. او مسله د دین دا ده چې کم کسان راځي نو دوی دې مخکې مخکې کینی نو شاته کسانو ته به ځای خالي کیږي نو ټول ټول ملګري به یو ځای کیږي. کشران دې لږ د مشرانو خیال ساتي ماسخوتن ویترو پسې دوه رکعته نفل په ناسته پکار دي او که په ولاړه ویترو نه مخکې پکار دي. نبی علیه السلام د ویترو نه پس په ناسته او دوه رکعته کړې دي. اگر چې پیغمبر علیه السلام به ویتر په آخره شپه کې کول نو چې ویتر به وکړل هغې نه پس به یې دوه رکعته په ناسته کول نو په ناسته یې ځکه کول چې هغې به په هغه تهجدو ډېر لوی وخت اغېشته په ولاړه ډېر زیات تلاوت پرې پکې کو. بهر کې اوس که څوک ویتر ښه خدا دي چې تهجدو پسې په آخره شپه کې وکړي او د ویترو نه پس دوه رکعته وکړي په ناسته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري راغله. لیکن که په اوله شپه کې هم څوک ویتر کوي او د نبی علیه السلام د تابعدارۍ په ناسته یو دوه رکعته نفل کوي نو ښه خبره ده. جمعتونو کې چې کومه المارو کې په شیشو کې شکلونه ښکاري هغې سره مونځ کې فرق نه راځي. اول خو په کار دا ده چې قبلې طرف ته داسې څیز نه چې هغې کې سړي توجه خرابیږي. د عایشې صدیقې رضی الله عنها لوپاټه وه او قبلې طرف ته دیوال باندې وې ځان ده وه. نبی علیه السلام مبارک چې څنګه سلام وګرځو وی امیتی عنا قرامکې وی عایشې دا لوپاټه دې لرې کړه فإنها ألهتني دې د پمانځه کې خطا کړم مونځ یې راله ګډوډ کړم. نو زما خپل ځاني په دې ډېرو جوماتونو کې د محراب کې اکثر شیشې لګېدلې هغې کې به سړی په شیشو کې خپل ځان ته ګوري هغه مونځ به کوي. قبلې دیوال باید داسې نقشو نگار نه دی پکار چې د انسان توجه خرابوي. او د بانګ د ماښام په ټیم باندې ویل پکار دي واقعی دا ښه خبره ده دې دعا غواړي ما نه مانځه کې سستی کېږي دعا را لوکان ځان به تکړه کېږ ور یوازې په دوا کار نه کېږي ځان به تک زموږ به دوا راته کو چې خدای تکړه کا خو چې څنګه د دنیا په کار کې دنه سستی نه کېږي دارنګه دین کار کې هم سستی مه کوه. دا په دې پې نه شو بنین باندې بنین مونځ کېږي خو کمیسه چواخه یو دوست نارینه اولاد نشته الله دې نارینه اولاد دعا وکړي رب العالمین مونږ د حضور پاک په نقش قدم روان کې الله د مسلمانانو اتفاق راولي مسلمانان د اختلافاتو نه وساتي. او یو زنانه د بیمار ده پرون هسپتال ته وړي دعا ورته وکړي چې الله ولې شفا ورکړي. یو بل دوست زمونږ په دې کارخانو کې هغه هم څه دعا غوښته دعا ورته وکړي چې الله مشکلات حل کړي او الله خیر او برکت نصیب کړي. یو بل دوست زمونږه دا ډاکټر صاحب دا اون دا عثمانزو زمونږ د حاجي صاحب برخوردار دی هغې ته دعا وکړي هغې چې څومره اولاد نارینه پیدا کېږي نو هغه ټول تقریبا معذوره
دعا وتو کہ خدای پاک ولا صالح او صحت مند اولاد ورکی اللہ دے ولا روح صحت مند او صالح دیندار مسلمان بچے پا قسمت کی ولی کہ خدای دے ولا ورکی نورم باج دوستاں دعاگان غفتی دی چچا دعاگان غفتی دی اللہ دعاگان ولا قبول کی او تی ول پورا کی حاجتونا او پرون دی محمد سی اللہ لٹا بار وفات شو غیتم دو کہ خدای پاک مغفرت نصیب کی سمر مردگان وفات اللہ طول مغفرت نصیب کی او چ سمر مریضان دی پکورون ہسپتالون کہ اللہ طول شفا ور کے اللہ دا سمر مسلمانان دل تے موجود دی اچھا پدل کی حاجتونا دی شریعت سره موافق طول ل پورا کے چا تا پریشانے ٹینشن نو دی غول پ خوشالو باندے بدل کے اخر وقت پخلی دا کریمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد